سلام ستړي مشه شپم په خیر پم راګرزم د نن څو مهم خبرونو ته طالبان وای د بین الافغاني مذاکرات د پایله خنیت په مخه د افغان حکومت دوی زندانیان لخپل زندانونو خوشی کړی دي د طالبان وای زبی خلام مجاهد ویلی د دوی ستن اسکری چې په بیلا بیلو جګړو کې د دوی ملګرو لوري نیول شوی ونن په هلمند ولایت کې د دوی له زندانونو خوشی شوی دي مجاهد ویلی دوی د سولې پروسې اسانتیا لپاره ښه نیت په موخه ډېر کارونه ترسره کړي او له مقابل لوري هم د ورته اقداماتو تمه لري په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغني برادر د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر مایک پامپیو سره د بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو او د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوهې د شوي تړون د تطبیقي پړاوونو په تړاو بحث او خبرې کړې دي او ولسمشر غني وایي باعزت سولې ته رسېدو لپاره په تدبیر مخته ځو ولسمشر غني وایي تلپاتې او باعزت سولې ته رسېدو لپاره په پیاوړي دریځ تدبیر برنامې او قوي ارادې سره مخته ځي نوموړی نن په ګلخانې ماڼۍ کې د وسلوالو پوځ اعلی سر قمندان غونډې ته خبرې کې پر لومړي مرستیال عمر الله سلی برید خندلی او اړونده مسؤلینو ته یې د یادې پیښې د هر اړخیزې څېړنې سپارښتنه کړې ده نوموړي ویلي هېواد کې د سولې هڅو سره سره د طالبانو له لورې تاوتریخوالی ډېر شوی دی هغه منتی ځواکونو ته امر وکړ چې د طالبانو بریدونو ته د دفاع کولو لپاره پر مشخصو طرحو کار وکړي ولسمشر غني د دولت او طالبانو ترمنځ د مخامخ مذاکراتو پیل د امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانیو پیل او بلله او ویل د افغانستان حکومت به دا پروسه په تدبیر او پیاوړي ارادې سره مخته یوسي لیدونکو له ملته مننه ښکې چاره